السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. یوازې دا کیمرو دوکان ته زه راغلی یم، د چمن د بارډر چې کومې کیمرې دي، د دې خلک ډېر پوښتنه کوي چې وایي دا په چمن کې په څو ریټو دي یا څنګه دي، اصلي شی دي، دوم نمبر شی دي، څنګه کیسه ده د دې. نو دې دپاره د دوکان ته زه راغلی یم. چمن کې افغان مارکیټ په نامه باندې یو دوکان دی چې د هغه نوم یې بسم الله شاپینګ مال په نامه باندې دا دوکان دی. نو د ده سره مختلفه قسمه کیمرې ورسره دي چې په هغه کې ډی اس ال آر کیمرې خو نن سبا ډېرې چلیږي. نو د هغه به ده سره به انشاءالله معلومات هم وکړو چې کومې ډیمانډ د کومې وو ډېر شته او چارجیبل د هغه سره ریټونه. یو څو کیمرې به دې موږ ته مختلفه راښکاره کړي. بیا چې کوم دوستانو چا غوښتل رابطه ورسره کول، د چمن سبار هم انشاءالله بیا دی درته دغه کولی شي، کوټه کراچی کې به دا سیټ کې بیا دی درته سپلای کولی شي. خو چې کومه دغه شی مې خوښ شي انشاءالله د نمبر دی زه په ډسکرپشن کې ږدم په ویډیو کې، هغه بیا تاسو خپل رابطه ورسره کولی شي. د خپل واټساپ نمبر لري انشاءالله. زموږ د چینل نوم چې ورته واخلي بیا دی سپیشل 500 ډسکاونټ درکوي، په شرط دی زموږ د چینل سبسکرایبر به یاست. راځي چې انشاءالله ویډیو در پای پر سره وګوري، ریټونه به معلومات هم زموږ کو او د کیمرو په والله سره به معلومات در سره وکړو. دا ویورز دا چې کوم دی د کیمرې ماډل دی کینین، او پر دا سیټ باندې خپل ماډل هم لیکلی دی. د کیمرې ماډل هم زه در ښکاره کوم، بیا چې دې کوم خصوصیت یا کوم ریټونه دی هغه به انشاءالله بیا هیڅ دی په دغه کې د ډسکرپشن کې ما دا دوست نمبر ایښی دی. چې کوم دوستان د کیمرو شوق لري یا د کیمرو سره زیاتره تعلقات، نو هغه به ده سره رابطه کولی شي، دی ښه شی ورکوي. دا کې اوریجنل شان چې هغه 3 لک روپۍ پرې هم بالا دي. داسې کیمرو نه دا ډیلر چې کوم دی د ده سره ورسره دي. لاندې به زه تې ته میز در ښکاره کړم چې کوم د دوکان کاونټر دی. دلته هم مختلفه کیمرې پرتې دي چې په هغه کې تقریبا دوکاندار د 2000 تالو شروع کیږي. او تقریبا د 2000 پوس ډیجیټل کیمرې شروع کیږي. بیا ډی اس ال آر چې دی هغه د 1000 پوس شه در ډیر شو څلوېښ زرو پوس شه. مطلب د 2000 سده وای کیمرې شروع کیږي په دا ډیجیټل کیمرو کې د 2000 پوس شروع کیږي. د کښنی کیمرې څخه مرتوای دا وګوري ډیجیټل کیمرې دی هغه دغه دی. ما چې ول د 2000 پوس د سټارټینګ دی هغه دغه شی دی. د دې ډېر ښه ریکارډینګ دی، ایچ ټی کې ریکارډینګ دی، د کینین کمپنی غ دی، بایډر جاپانی شی دی. مطلب کم سے کم د 2000 چې کم کیمرا ده هغه د دې ځای سره سټارټینګ دی. دیسه نور ځا در 40 3 لک پریم لوړ دی. دیسه چې کم دی هغه د دکاندار سره چې دی هغه ستا. دې د څه شوي دا کیمرو لینزونه مې سر ملاویږي. د دې سره علاوه د دې اسسریز یا کوم چارجر بیټرۍ د کیمرو غوې مور سره ستا دا هغه د فارم تیر ته سره کولای شي. مختلفو کیمرو چې کوم لینزونه دي هغه مور سره ستا، او د دې علاوه بیټرۍ چارجر مور سره دي. د سره دبل سایز دا کومې دا کیمرو ته چشوای دا ریډکین اردس والا ریډکین کیمرې هم سره ملاویږي. دا کوم مختلف رقمونه سره دي. یو لک سم زیات د سر سره دي. مطلب په ریټ کې هم د سره هغه کیمرې هم سره موجود دي. دا چې د ګرد څخه کومه ګرانه کیمره ده پایپ ډي ورته ویل کیږي. دا ماډل نمبر دی دا کیمره ده.
متره لري خپل لینز دی. تا ریټ تر څو پورې زما وروره دا د سامان سره مطلب د پراسه مکمل سامان سره په دغه باندې زور کوم شل زر په شل زر پرې د پوره سامان سره ده. دا اصلي دا د چمن بارډر ایریا افغان مارکیټ هو په چک باندې شته دا په چک باندې ورکوي دا شی دا کیمرا ده. کم دوستان چې د کیمرې شوقین دي یا د ویډیو سره تعلق دي هغه بیا د زما ورور سره اړیکه کولی شي. انشاءالله په ښه ریټ ورکوي. ما درته چې کله زما د چینل نوم ور یاد کړي 1500 به سپیشل ډسکاونټ یا کوپن چې کوم ورته وایي هغه به دی درسره کوي. د ده سره چې کوم ده هر قسمه کیمره ورسره ده که ډی اس ال آر دي که ساده دي ګرد جاپانۍ ورسره دي بایډرشي ورسره دي. د سره هر قسمه کیمرې شته ده. ما کوشش کړی دی انشاءالله چې ګرد کیمرې تی ته ښکاره کړم خو بهرحال چې څونه زما په کیمره کې راکړل هغه ما راوستل او چې څونه ما نه راوستل چې د کوم چا کوم شی په کار دی په ویډیو په ډسکرپشن کې د دا دوست نمبر ورسره دی تی لازمي رابطه ورسره وکړي. افغان مارکیټ چمن ډی اس ال آر کیمرې چې کوم دي هغه د سره ملاویږي. دوستانو ویډیو چې دغه در پای پرې وګوري او چینل سبسکرایب کړئ کوم دوستانو نه سبسکرایب کړی او د لایک بټن هم یاروي. غټې کیمرې چې کوم د ویډیوګانو د ودو د دې شان لپاره استعمالیږي هغه هم د ده سره شته. د ده سره د هر قسمه کیمرې لینزونه او کیمرې بیټرۍ چارجران ورسره دي. دې رابطه بغیر دغه کولی شي هېڅ مسله نه ستاسو سره بې شکه پوښتنه ورسره کولی شي. دا دوست دي انشاءالله به معلومات به هم درکوي ښه شیان هم د ده سره میلاویږي. پلیز مهرباني ویډیو تر پایه پورې وګورئ او دا دوست نمبر چې دی د ویډیو په ډسکرپشن کې دی. مهرباني. الله په امان.